عزتمنو درنو قدرمنو مسلمانانو رونو د سیرت سلسله جاری وه په منځ کې 3 جمعې وقفه راله. نن بیا غزړې سلسلې ته عود کوو. غزوه احزاب چې په 5 هجری کې شوی او 15 هجری کې په هغې پسې غزوه بني قریظه د یهودو سره هغه هم بیان شوه. په دغه کال په 15 د هجرت 5 هجری په دې کې چې کوم واقعات پیښ شوي په هغې کې یو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حضرت زینب بنت جحش رضی الله عنها سره نکاح وه او د هغې تذکره الله جل جلاله هم په دغه سوره احزاب کې کړې ده. کوم آیت کریمه چې ما ستاسو په وړاندې تلاوت کو دا هم د دې نکاح متعلق ده او دې نه وروستو آیات هم د دې متعلق دي او دا ناشنا نکاح او دا عام نکاح په شان نه وه. د هغې تذکره د سیرت په سلسله کې ضروري ده او د دې ذکر نه کول دې سره هغه اړخ تش نه پاتې کېږي چې کوم احکام د دې حصې او برخې سره متعلق دي. او چونکې دغه سلسله د سیرت د جمعې بیانات دا زیات تر کوشش دا کېږي چې نن سبا چې مونږ ته د سیرت په کومه حصه کې او کومه برخه کې د کوم قسم احکام او مسائلو آداب او حقوقو مونږ ته خطاب دی حکم دی د الله جل شانه د طرف نه چې هغه هم بیان شي. د حضرت زینب بنت جحش د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ترور لور وه. د دې مور امیمه هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پلار خور او د عبدالمطلب صاحب لور ده او رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپله هم د عبدالمطلب صاحب نسی دی. محمد ابن عبدالله ابن عبدالمطلب او زینب بنت جحش دا د مور په واسطه زینب بنت امیمه بنت عبدالمطلب دا د عبدالمطلب صاحب نسی ده. د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو مولا په عربی کې په ګڼو معنو سره راځي او دلته مراد آزاد کړی شوی غلام دی. مولا هغه غلام عمره چې هغه آزاد شوی هغه ته مولا وي. زید ابن حارثه رضی الله عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم مولا. حضرت زینب رضی الله عنها نکاح د حضرت زید سره شوی و اول او دا نکاح محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپله کړی و. حضرت زینب رضی الله عنها الله جل شانه ښایست او جمال هم ورکړی او دویم دا د قریشو د اعلی خاندان سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم خاندان سره تعلق دی. اسې هم په عربو کې دا دستور چې د یو معزز او شریف خاندان او کورنۍ زنانه او جینۍ هغه یو نیچ خاندان ته ودېدو کې به عار او سخت عیب ګڼل او بیا مرئ او غلام چې مخکې پاتې شوي اگر که اوس آزاد چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم د حضرت زید ابن حارثه دپاره حضرت زینب بنت جحش ته د نکاح پیغام واستولو نو هغې په خپله او د هغې ورور دواړو انکار وکړو چې موږ ته دا رشته نه ده منظوره. لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم حکم هغې ته نو معلوم. پیغمبر علیه الصلاة والسلام وفرمایل چې دا د الله او د الله د رسول حکم دی او د هغې تذکره قرآن کریم کې الله پاک کړي ده. وما کان لمؤمن ولا مؤمنة او نه ښایږي یو مؤمن سړي ته د حضرت زینب رور یادوي ولا مؤمنة او نه یو مؤمن ښځې ته حضرت زینب یادوي او دا حکم عام دی بیا ټولو مسلمانانو ته.
اذا قضى الله ورسوله چې کله الله او د الله رسول یو فیصله وکي امرا ان يكون لهم الخيرة من امرهم چې بیا دا غي په کار کې دا غي اختیار پاتې شي. ومن يعص الله ورسوله او چې چا د الله او د پیغمبر نافرمانی وکړه فقد ضل ضلالا مبینا نو دی په واضح او صفا گمراهی کې پریوت. دا صفا حکم چې نازل شو دی ته خبر لاړو چې د اسمان نه وحی راغلی ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې دا د الله د رسول حکم دی. حضرت زینب او ورور دواړه بالکل فوراً تیار شو. اوسم دا کلام پاک شته زمونږ په منځ کې او د رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث شته، لیکن بعضی مسلمانان رونه خويندې چې کله د الله او د الله د رسول حکم راشي نو د خپل منمانی کې خپل خوخه کوي. حالانکه کتاب الله ما قدیم دی، کلام د الله موجود دی، صفا باغی کې هیڅ قسم تبدیلی نه راغلی. په معاملاتو کې کورنی معاشرتی معاملات، مالی معاملات، دا ګوري خلق چې زما فایده په کومه کې ده، په عدالت فیصله کولو کې ده، په انګریزي عدالت او که په قرآن پاک باندې او د الله په کتاب باندې فیصله کولو کې ده چې کوم کې فایده نو هغه طرف ته ځي. که فایده په ملا صاحب باندې فیصله کولو کې وي، مفتی صاحب باندې نو مدرسې ته لاړ شي، او که په هغې کې فایده نه نو بل طرف ته لاړ شي. نو دا خو د خوښې دین دی. حالانکه مسلم هغه ته وایي چې هغه دین اسلام هر یو حکم ته سر پلی کوي خی او من وانی منی. نو دا سره د دې چې ناخوښه ده. حضرت زینب رضی الله عنها فور نو چې د الله د رسول حکم دی نو زه تیار یم، او ورور هم دا ووی، هغه انکار نه واپس. دا نکاح وشوه. لیکن نکاح دا د یو ورځې معامله نه ده، د ګنټې نه ده، د 2 ورځو نه ده. نکاح همیشه او مؤبد عقد ده، دا همیشه د پاره ده. کومه ښځه چې سړی په نکاح کې نو چې دی وایي د کال لپاره په نکاح کوم نو دی ته نکاح موقت وایي، او دا حرام ده، زنا کې راځي. دا نکاح نه ده. نکاح چې کله سړی په ښځه په نکاح کې دا زنانه وایي چې ما د خپل ځان ورکو او سړی وایي ما قبوله که او خطبه وشوه نو نکاح وشو، او دا همیشه د منکوحه وګرځېده. دا د یو ورځې، د یو هفتې، د یو میاشت، د یو کال، د 10 کالو، د 20 کالو، د 100 کالو حکم نه دی، معبد دی. دا بیا خبره ده چې کله ناچاقي راشي په منځ کې طلاق راشي، لیکن نکاح همیشه د پاره کېږي، موقت نکاح نه کېږي. نو چې نکاح وشوه همیشه بیا پاتې کېده. نو د حضرت زینب رضی الله عنها او د حضرت زید ابن حارثه رضی الله عنه په خپله کې خوند نو، ځکه چې دا خو د مینې عقد دی، وخت سم نه تېرېدو. حضرت زید رضی الله عنه دغه اماغه آر به مخه ته کېدو. حضرت زید ابن حارثه رضی الله عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم ترالو چې یا رسول الله زما او د زینب په منځ کې جوړښت نه راځي او زه دا پرېږدم. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل چې نه، دا زما په اشاره باندې او زما په وینا دا نکاح تا کړې ده او دغه نکاح باندې برقرار اوسه او دې ته طلاق مه ورکو. څه ورځې به تېرې شوې په منځ کې بیا به حضرت زید ابن حارثه رضی الله عنه رالو، بیا به یې د هغې په سر باندې ګیله راړه چې یا رسول الله زه دا پرېږدم، ما نه حق تلفي کېږي په دې کې. نبی کریم صلی الله علیه وسلم به ورته بیا وی دغسې کېده د هغې ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم حضرت زید ته وینا کړي هغه الله پاک په خپل کلام کې کړی. وَإِذْ تَقُولُ لِلَّذِي او کله چې تا وی هغه چاته انعم الله علیه چې الله هم په هغه باندې انعام کړی، الله په هغه باندې انعام کړی زید ابن حارثه باندې چې د کفر د تیارو نه یې راوویستو ایمان ته، او بیا چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په تربیت کې دی ورکړی وړوکوالي کې، او د واقع مخکې د سیرت په ابتدا کې تیره شوې ده. وانعمت علیه او تام په انعام کړو، او رسول الله صلی الله علیه وسلم انعام داو چې ځان سره کړو خپل مولا او متبنا یې ګرځولو، دی په زوی باندې نیولو. د دې واقع تیره شوې ده، او په زوی باندې نیول د جاهلیت په زمانه کې دا رسم چې هغه به اصل زوی ګڼلو.
او پاغه به هغه احکام جاری کول چې کوم په خپل صلبي زوی باندې جاری کیږي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په دا احسان کړو، امسک علیک زوجک، تاغه ته وی چې دا خپل خزه ایثار کا، واتق الله، او دا الله نه او یریګا. دا وینا وت رسول الله صلی الله علیه وسلم کولا. لیکن د حضرت زید ابن حارثه رضی الله عنه شکایات بسو وقت پس وقت بتیر شو بیا به شکایت. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته الله جل شانه په ذریعه د وحی الهامن یا د فرښتې په ذریعه اطلاع ورکا چې دا زنانه حضرت زینب بستانه کا ترازی. دا الله جل شانه احکام الله پاک ته د مستقبل د ماضی او د حال یو شان علم دی، هغه علام الغیوب دی. لیکن هغه احکام نازلی د جاهلیت په دې رسم باندې الله پاک نکیر کول غوستل چې د متبنا حکم خلق د خپل اصلي او صلبي زامنو په شان غړي دا رسم ختم شي. دویم دا چې د متبنا د خځې سره نکاح کول دا به عیب ګڼلو، دا بد رسم غلط رسم ختم شي. متبنا له پالک چې په خلای وته زوی ویلی داغه خزا د دې سړی باندې حرام نه ده چې کله داغه نه خلاص شي نکاح وسره کی، دا د خپل انګور په شان نه ده. خپل انګور چې د خپل بچی خزی هغه د سړی انګور ده او دا په باندې همیشه حرام ده. لکه څنګه چې زوم په خواخي باندې همیشه خواخي په باندې حرام ده، په زوم باندې دغه سه د انګور حکم ده. لیکن د پردیزوی چې په خلای وته زوی ویلی داغه د خزی حکم داسې نه دی. الله جل شانه د جاهلیت ټول غلط رسمونه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په بعثت سره او د هغې په شریعت سره ختمول او آینده لپاره دا ټول هر څه ضابطې او قانون جوړېدل تر نن وخته پورې او تر قیامته پورې. نو الله جل شانه دغه رسم په دې طریقه باندې ختمولو. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې کله دا حکم رالو نو پیغمبر علیه السلام خو پوه شو چې دغه بیبي زینب دا زما په نکاح کې راتلو واله ده چې الله فرمایي، لیکن د دې خبرې اظهار په ابتدا کې نه کول. اظهار نه کول دا غي تذکرم الله پاک کړي، وتخفي في نفسك ما الله مبدي، او تا پټول په خپل زړه کې هغه شی چې کوم الله سرګندون کېو. الله پاک حکم سرګندای تا پټولو. وتخشى الناس، او تا د خلکو نه ډډه کولا. والله احق ان تخشاه، او یره د خدای نه پکار ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم د خلکو نه ډډه دا کولا چې یو خو متبنا زوی هغه تر اوسه پورې اصل زوی ګڼل کېدو، داغه د ښځې سره نکاح کول لا به څنګه دا خلک به څه وي. دویم منافقین هغوی به خولې راوس پړي او هغوی به اعتراضات په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې شروع کړي چې خلکو ته ښې خبرې کوي او په خپله داسې کوي چې کوم زمونږ پلار نیکه نه دي کړي په هغې باندې دی د هغې خلاف کوي. د زوی د ښځې سره نکاح کول څنګه دي؟ دا اعتراضات او اشکالات. او رسول الله صلی الله علیه وسلم بشر دی او په هر بشر باندې بشري تقاضې حیا شرم هغه راځي. لکه څنګه چې یو سړی شرمیږي په بعضې کار کولو باندې، دغسې رسول الله صلی الله علیه وسلم هم دا خبرې څرګندولی نه شوه. لیکن الله جل جلاله چې کومه وحي راستئ د هغې اظهار او د هغې علانیه خلکو ته بیانول دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فریضه وه، فرض منصبي و. ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی الله عنها فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هیڅ یو شی هم د وحي چې الله په نازل کړي د خلکو نه پټ کړي نه دي، هر یو شی څرګند کړي، ځکه چې دا د الله حکم دی چې تا ته څه نازلېږي هغه خلکو ته رسو. کوم یو حکم کوم یو آیت کریمه چې راځي هغه به خلکو ته بیانې. نو ابتدا کې چونکې وحي لا نه راغلي، هغه وحي چې د هغې تعلق د شریعت سره دی یو اطلاع وه، د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا بیان پټ ساتل. یو ورځ بیا په کور کې تو مې وشول، د خپل سره کې ښځه خاوند خوله والی ده. نو حضرت زید ابن حارثه رضی الله عنه طلاق ورکړی، برداشت یې نه کړی شوه، سلسله دغسې د مخکې نه روانه وه. بیا د هغې نه پس نبي کریم صلی الله علیه وسلم ته رالو، ورته وایي چې یا رسول الله ما خو زینب ته طلاق ورکړو،
زمونږ په خپله کې جوړېدنه او طلاق مې ورکو. هغې پسې متصل الله جل جلاله بیا دا آیات نازل کړل او په هغې کې دي فلما قضا زید منها وطرا، چې کله زید په قرآن کریم کې د یو صحابي نوم نه دی راغلی سوا د حضرت زید ابن حارثه نه، چې د زید نوم هم په قرآن پاک کې راغلی. ابو بکر صدیق د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم څومره کلک یار او په هر سختۍ کې ملګری، غار سور کې وسرو، او رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپله فرمایي چې ما د هر چا احسانات کوس کړي دي لیکن د ابو بکر احسان ما نه دی کوس کړی. ابو بکر صدیق رضی الله عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم خلیفہ اول او په مشورو کې به ځان سره کېنولو، دا غنم هم قرآن پاک کې نه دی ذکر او ضمیر هغه ته ذکر شوی. طالبان او علما په ضمیر پوهیږي. اذ هما فی الغار اذ یقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا، چې کله دا دواړه په غار کې او په دواړو کې یو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی او بل ابو بکر صدیق دی. اذ یقول لصاحبه او صاحبنا مراد ابو بکر صدیق دی. د صحابیت دا لفظ قرآن کریم کې متعین بعینه چې د کوم هستی او د ذات لپاره استعمال شوی په صحابو کې هغه ابو بکر صدیق رضی الله عنه دی. دغه وجه د زمونږ اهل علم علما حضرات وایي چې کوم سړی د ابو بکر صدیق د صحابیت نه منکر وي دا سړی کافر دی، ځکه چې د قرآن پاک د آیت نه انکار کوي. دا د بل چا باره کې نه دی، دا چې د اهل باطلو د ملاحدو د زنادقو د فرق ضالو کوم تفاسیر دي نو په هغې کې هم دغه دي چې لصاحبه نه مراد ابو بکر صدیق دی. نو چې کوم یو سړی د صدیق اکبر د صحابیت نه چې د هغې صحابیت باندې قرآن پاک مهر لګولی، د هغې څوک انکار کوي دا د قرآن پاک منکر دی د دومره برخې، او منکر د قرآن او یا د آیت د قرآن دا کافر دی، مسلمان نشي کېدی. نو ابو بکر صدیق ته سپکې ویل، د هغه د صحابیت نه انکار کول د قرآن پاک په روح سره دی کافر کېږي. لیکن سره د دې د صدیق اکبر نوم قرآن پاک کې نه دی ذکر، او د زید رضی الله عنه نوم ذکر دی. فلما قضا زید منها وطرا، چې کله حضرت زید خپل حاجت د دې نه پوره کړي، یعنې چې څومره وخت یې ورسره تېرېږي، زوجناکها، نو مونږ د دې نکاح تا سره وکړه ای پیغمبره. دا هغه ټکی دی چې دې سره د حضرت زینب رضی الله عنها نکاح هغه الله جل شانه کړي دا. عام دستور دا دی چې نکاح په ځمکه باندې کېږي او خلک یې کوي. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نور ټولې نکاحګانې دا په ځمکه شوي دي. حضرت خدیجه رضی الله عنها ړومبۍ بیبي د پیغمبر علیه الصلاة والسلام ده، د هغې سره نکاح د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره چې شوي د عام دستور مطابق. تر د رسول الله صلی الله علیه وسلم ابو طالب صاحب د بعثت او د نبوت نه مخکې دا نکاح کړي و، خطبه ویلي و، ایجاب و قبول شوی چې څنګه دا اوس کېږي. داسې نکاح هم د جاهلیت په زمانه کې وه، نن سبا چې کېږي. حضرت عائشہ رضی الله عنها ام المؤمنین د ټولو مسلمانانو مور بی فرمایي چې د جاهلیت په زمانه کې مختلف قسمه نکاحګانې وي، څه د پاسه 10 قسمه نکاح وي، زنا خو لا پرېږده. په هغې کې یو الله جل شانه ایثاره که د خلکو دپاره قانون او ضابطه جوړه که او دا نورې قسمونه ختم شول. هغه یو قسم همدغه دی چې تر اوسه پورې را روان دی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د بیبیانو نور نکاحګانې په دغه انداز شوي، د لوڼو مبارکو نکاحګانې دغسې شوي، د ټولو مسلمانانو نکاح دغسې کېږي. لیکن د حضرت زینب بنت جحش نکاح الله جل جلاله په خپله کړي، او دا د الله جل جلاله حکم دی. د نکاح چې نکاح داسې طریقې سره کېږي لکه دا مونږ چې کوو، دا د خدای حکم دی. نو چې خدای پاک په خپله د چا نکاح وکړي، نو حضرت زینب رضی الله عنها به په دې باندې فخر کول، او فخر دا به خپل خوش قسمتی ګڼله. فخر نه مراد دا دی دی به نورو بیبیانو سره چې کله څه خبره شوه نو بیا به وایي چې ستاسو نکاح په ځمکه شوي د زما نکاح په اسمان کې الله پاک کړ. دا ډېر لوی سعادت دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته به دې کله کله وی چې یا رسول الله د دې نورو په مقابله کې زما تا سره 3 خاص نسبتونه دي. یو دا چې زما ستا نیکه یو دی، یعنې ته زما د ترور زوی، د ماما زوی، او دی د ترور زه ستا د ترور لور یم، او زمونږ نکاح عبدالمطلب دی. دویم دا چې زما نکاح په اسمان کې الله جل جلاله کړي ده. او دریم دا چې جبرئیل علیه السلام په دې کې کوشش کولو تلو راتلو. هغه ډېر سید الملائکه د ټولو فرښتو سردار.
چې کله دا آیت نازل شو رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت زینب رضی الله عنها ته اول چې کوم دینو خبر واستول نو حضرت زینب رضی الله عنها وی چې زه د الله جل جلاله سره استخاره کوم په موږ باندې ودرېده او استخاره یې کوله او هغه استخاره کې هم دغه وروتل بیا چې کله د الله دا حکم نازل شو نو بیا د هغې نه بس خبره واضحه شوه دغه بیبي حضرت زینب بنت جحش رضی الله عنها دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په بیبیانو کې د دې عزت او شرافت خاندانی هغه په خپل ځای لیکن دې سره سره حضرت عائشه رضی الله عنها فرمایي چې د پیغمبر علیه السلام په ازواج مطهراتو کې چې زما سره کومې یوې سیالي ډېره کوله نو هغه حضرت زینب بنت جحش ځکه چې حضرت عائشه د ابوبکر صدیق صاحب لور ده او د هغه هم حیثیت او زید بنت جحش دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ترور لور ده په حسن و جمال کې به ورسره سیالي کوله او دغسې په نورو کوم لیکن سره د دې د بنو په منځ کې چې کومې خبرې نو هغه د دوی په منځ کې نه وې راغلی او د یو بل تعریف به کولو ام المؤمنین حضرت عائشه رضی الله عنها چې کوم د افک واقعه مخکې تېره شوي په هغې کې د دې حضرت زینب بنت جحش خور حمنه بنت جحش د سادهوالي د وجه نه د نورو منافقینو په خبرو کې راله او په هغې کې مبتلا شوه او هغسې خبرې چې څنګه نورو خلکو کولې هغې هم کړې وې او دا خور یې ام المؤمنین حضرت زینب بنت جحش رضی الله عنها دا الله جل شانه د دې خبرو نه محفوظ ساتلی رسول الله صلی الله علیه وسلم دې نه تپوس وکړو د ام المؤمنین حضرت عائشه رضی الله عنها باره کې چې زینب ته د عائشې په باره کې څه وی دې ورته وویل چې یا رسول الله زما غوږونه او زما ژبه الله جل شانه محفوظ ساتلی دي ما ته هیڅ پته نشته دی او زه د هغې کې د خیر نه علاوه بل څه نه محسوسوم عایشه کې دا بند د یو بلې بنې په باره کې دا واقع بیانوي په داسې موقع باندې چې هغې سیالم وي د هغې سره مقابلم وي دغه وخت کې هر څه ویلی شي انسان او هر قسم خبره جوړولی شي لیکن دې صرف او صرف په دې الفاظو باندې اکتفا وکړه چې زه د خیر نه علاوه د عایشې په باره کې بل څه نشم ویلی ما په هغې کې هیڅ نه دي لیدلي دې ته به ام المساکین وي ام الارامل کونډه رونډو ته مسکینانو ته به دې خپل خرچه خپل خوراک به ورکول دی به په خپله باندې په خپل کور کې صناعت کولو کاروبار به کولو کاروبار د څه د څرمنې چې کوم دی نو دا به یې اچولې د دې دباغت یې کولو او په هغې چې کوم کې پیسې راتلې نو هغه به په خلکو باندې تقسیمول رسول الله صلی الله علیه وسلم بیبیانې یو ځل کېناستې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وایي چې یا رسول الله تاسو خو د دنیا نه روانې بیمارۍ کې خو تاسو کې په مونږ کې به څوک تاسو سره زر یوځای کېږي یعنی کومه یو به زر مري رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل اطولکن یدن چې په تاسو کې د چا لاس اوږده دي لاس چې د چا لوی دی دا یې ووی امهات المؤمنین وایي چې مونږ سوچ کولو چې لاس د چا اوږده دي نو په مونږ کې د حضرت سوده رضی الله عنها بیبي و د پیغمبر علیه السلام دا دنګم و او بدن تندرست او مضبوط بدنو او لاسم اوږده چې څنګه یې ونه و داسې لاسم نو د هغې لاس په مونږ کې ټولو کې اوږده نو مونږ وی چې دا حضرت سوده وي لیکن وفات شوه ټولو نه مخکې حضرت زینب بنت جحش رضی الله عنها مونږ ته رستو پته ولګېده چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مراد د طول ید او د لاس د اوږدوالي نه سخاوت و د هغې چې دا سخڼه وه ډېره زیات دی به سخاوت ډېر زیات کړو نو سخاوت ښه شی دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په آخرت کې په دنیا کې هم په نکاح کې پاتې شوي دی او په آخرت کې ړومبی ملاقات د ام المؤمنین حضرت زینب بنت جحش رضی الله عنها شوی دی او رسول الله صلی الله علیه وسلم یې نښه دا خوري ده اطولکن یدن چې د چا لاس اوږد وي په تاسو حضرت عمر رضی الله عنه په دور خلافت کې په 20 هجری کې دا وفات شوی ده حضرت عمر رضی الله عنه بدې ته چې کوم هدیه راستوله د کال خرچه نو هغه به د نورو نه ډېره زیاته وه نو 10,000 درهمه د کال ورته راواستول 10,000 درهمه په ړومبي ځل او دا ډېرې ځکه راستول چې هغه ته پته وه چې دا سخڼه ډېره زیاته ده دا یې ځان سره نه پرې ټولې دغسې وې خو بعضې پکې ډېره زیاته تېزه نو چې کله دا درهم په ړومبي ځل راواستول نو زینب بنت جحش ام المؤمنین رضی الله عنها خادم ته وایي چې چا دا مال راوړی
چې دا عمر چې ما سره د مال امیر المؤمنین راواستول نو دا به په خپل تقسیم کړو چې ما ته راواستول چې زه تقسیم کم په بیبيانو باندې د دې دا خیال چې دا ټولو تراستول دي شریک او ما ته کور کې واچلو چې دا ته تقسیم ک چا وته وی چې نه دا یوازې تا تراستول دي دا ستا برخه ده. نو حضرت زینب بنت جحش رضی الله عنها فرمایل چې زما او د مال په منځ کې پرده کوي صادر ځوړند کوي چې دا زما پستر ګونه لګي دا دنیا ده. نو پرده ځوړند او صادر په د پاسه واچولو او خادم ته او وی خدمتګار ته په کور کې چې شابه دینه موټي ډکوا او ورکو فلان کی کړه دومره ورکا فلان کی کړه ورکا فلان کی کړه ورکا فلان کی کړه ورکا دا مال تقسیمېدل شروع شول. 10,000 درهم ډیر شي دا د سپینو زرو کرنسی و. نو هغه نو خادمه وته وی خدمتګار چې بیبي مونږ تم پکې سپرې ده وته وی چې دا صادر د لاندې چې سدي نو دا ستا شول نو څه کم 100 درهم پکې پاتې و غټول هغه خدمتګار واغشت. او به چې کله حضرت عمر رضی الله عنه ما راستولو نو دی بیا دعا وکړه چې یا الله د نن پس د حضرت عمر رضی الله عنه دغه چې کوم ماته دغه راستي مال راستي خرچه راستي د دین مخکې بیا ماته د مال اومخه دا غي مخکې په 20 هجری کې بیا وفات شو. حضرت زینب رضی الله عنها نکاح د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره وشو. نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چونکه دا نکاح ناشنا نکاح وا رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې باندې باقاعده ولیمه کړي نور باندې کړي وي خو معمولی. حضرت صفیه رضی الله عنها چې دا غي واقعه به ان شاء الله مخکې راځي د خیبر په موقع دا غي سره نکاح شي و هغه د بادشاہ لورو او دا غي پلار يهودي او خاوندم يهودي او چې کله هغه پاتې شو نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام آزاد کو سره نکاح وک او دا غي په نکاح چې کوم روټي نبی کریم صلی الله علیه وسلم کړي د نو غسو چا سره ستوانو دسترخوان د سرمنې پزمکا خور شو او چې چا سره ستوانو غیر اړل چې چا سره بل یو شی او غیر اړو مختلف سيزونه جمع کړه غیر ګډ وډ کړ ودا د صفیه د نکاح ولیمه ده ولیمه. لیکن د زینب بنت جحش المؤمنین رضی الله عنها په نکاح باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم ساروی لال کړو بيزه لال کړو او به خلکو ته کوم دینو باقاعده دعوت کړ او دغه دعوت کې یو هو دا ناشنا کارو شو چې حجاب د پردې حکم نازل شو. دا غي تذکره هم په دغه سوره احزاب کې ده الله جل جلاله کړي. هغه داسې چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم د دعوت د انتظام په کور کې وکړو نو صحابه را مسلمانانو ته دعوت کړي او عام حضرت انس رضی الله عنه فرمایي چې ما ته وی خلق راوړه. حضرت انس رضی الله عنه دایو خلق راغستل رسول الله صلی الله علیه وسلم کر پینډې جوړې دي او خلکو خوراک خورو. چې کله فارغ شول نور خلق لاړل یو درې کسان صحابه پاتې په خپل کې غب شپ لګول. تر اوسه پورې د پردې احکام لانو نازل شي او پردې نه مراد د آیات ساتي پرده په دوه قسمه ده ان شاء الله تفصیلی بحث بددي کی یو حجاب او یو ستر. ستر دې ته وایي چې زنانه به د بدن کومه حصہ پټي نو زنانه مخ په کور کې سرګندول شي او د الله سرګندول شي او نور ټول بدن به پټوي په کور کې هم دا ستر دی. ستر به په کور کې کوي او حجاب دې ته وایي چې مخ او خپې او لاس دا به پټوي په ځان باندې بداسه پړونه راخته کې ټول بدن په هغه کې پټوي. دا حجاب د حجاب حکم دغه موقع باندې نازل شوی. رسول الله صلی الله علیه وسلم دین مخکې د حجاب حکم لانو نازل شوی. یدنین علیهن من جلابیبهن. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې وکتل ټول خلق لاړل یو درې کسان ناس دي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام تنگ شو چې دا خلق ولی نسی لیکن دومره حیادار او دومره شرمناک رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د خپل ذات په باره کې به چاته تکلیف نه ورکول نو دا نشو ویلې چې تاسو ولې ناسی پاسئ. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د کور نه بهر شو. ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی الله عنها کړه لاړو او دا ټول کوټې دا یوځې وي. نن سبا چې څوک حج ته یا عمرې ته تاسو کې دلی او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام روزه مبارک د قبر مبارک نو دا د ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی الله عنها کوټه گئی ده
او دا قبر په هغې کې جوړ دی او دې سره داسې قبلې طرف ته مخکې او وروستو نرخاته طرف ته دا ټول چې کوم دی نو دا ټولې کوټګۍ وې حجرات د نورو بیبیانو او دې سره په بل قطار کې دا بیا وروستو ورانې شوي دي. نو متصل له کوټې سره به کوټه وه، یو دیوال کې به کړکۍ وه، نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم به په هغې کړکۍ بلې بیبي کرم تلی شو، بیا به د هغې نه بلې کره کړکۍ وه په هغې باندې به تلی شو. حضرت عائشہ رضی الله عنها کور ته رالو، دې دپاره رالو چې دا خلک پاسې پوه شي. چې بیا واپس رالو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته نورو بیبیانو مبارکي ورکه، بیا چې واپس رالو نو خلک بیا ناستو، دوه درې ځله یې داسې وکړل. بیا په آخر کې دا صحابه پوه شول، دا کوم چې ناستو ګپ شپ کې لګیا و پوهېدل نه، بیا پوه شول چې دا خو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته زمونږ په وجه تکلیف دی. نو هغوی بیا پاسېدل. په دې کې د حجاب آیت نازل شول. الله جل جلاله دا آیت نازل کړ یا ایها الذین آمنوا لا تدخلوا بیوت النبی الا ان یؤذن لکم. اے مومنانو تاسو د پیغمبر کور ته مه داخلېږئ مګر هغه وخت چې تاسو ته اجازت درکړې شي. الی طعام غیر ناظرین اناه، داسې خوراک طرف ته او دعوت طرف ته چې هغه لا پوخ نی د پخېدو انتظار یې مه کوئ، یعنې چې پوخ شي اله راځئ. ولکن اذا دعیتم فادخلوا، چې کله تاسو راوغوستی شئ نو بیا راځئ. فاذا طعمتم، او چې کله تاسو خوراک نه فارغ شئ، فانتشروا، نو بیا تاسو خواره شئ. ولا مستأنسین لحدیث، ایو بل سره گپ شپ مه لګوئ. ان ذلکم کان یؤذی النبی، دې سره پیغمبر ته اذیت رسی، پیغمبر ته تکلیف رسی، او پیغمبر په تکلیف باندې الله جل شانه دومره خفه کېږي چې یو سړی قصدن پیغمبر ته اذیت رسی نو هغې سره کفر ته وځي. عام مسلمان ته اذیت رسول حرام دی او پیغمبر ته ایذا رسول لا کفر دی. فیستحیی منکم، پیغمبر تاسو نه شرمیږي، حیا کوي. والله لا یستحیی من الحق، او الله جل شانه د حق بیانولو نه شرمیږي نه، الله پاک حیا نه کوي. الله پاک حق بیانوي نو دا بیان تاسو ته وکړو. واذا سألتموهن متاعا، او کله چې تاسو دې بیبیانو نه امهات المؤمنین نه څه شی غواړئ، فاسألوهن من وراء حجاب، نو تاسو د حجاب او د پردې شاته غواړئ. دا حکم نازل شو. دا د حجاب په باره کې ډومبه. نور کله به مخامخ راتلی شو عیب نو، او لکه څنګه چې سړی مور ته خور ته لور ته مخامخ راځي نو دغه رنګې دا هغه وخت کې عام زنانه ته مخامخ راتلل عیب نو. لیکن چې کله د حجاب دا حکم نازل شو نو بس رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت زینب بنت جحش رضی الله عنها ام المؤمنین په پرده کې، حضرت انس رضی الله عنه فرمایي، حضرت انس رضی الله عنه دی وړوکی و لیکن بلوغ ته نږدې و. پیغمبر علیه الصلاة والسلام حضرت انس ته فرمایي چې انس بس دی اوس دننه ستا تللم بند شو، پرده یې راښکته کړه د کوټې، او د حضرت انس رضی الله عنه دپاره دا حکم عام شو. نو د حجاب د آیت نازل شو. اوس عام د پردې حکم دی. که یو سړی د چا کور ته لاړ شي او د هغه سره یې کار یو دروازه ټکوي نو د کور دننه زنانه ته سړي ته مخامخ راتلل لا حرام دي. په بازار کې د زنانه بے حجابه ګرځېدل لا حرام دي چې مخې څرګند وي. او بیا د سر نه لوپټه لرې کول دا خو په کور کې ممانعت دی، او بدن څرګندول په کور کې پاتې کېدل ممانعت دی، په بازار کې خو لا پرېږده. نو مخامخ راتلل نه. که چېرې یو سړی د چا کور ته لاړ شي په کور کې نارینه خو نارینه به راوځي، او که نارینه نی نو حکم دا دی چې ته 3 ځله आवाज وکړې چې فلانکی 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 یا سلام واچې 3 ځله، نو بیا واپس شه. کېدای شي چې دننه نارینه وي نو زنانه تا ته جواب نه درکوي، او چې جواب نه دی نو معلومه شو چې نارینه نشته، نو بیا واپس لاړ شه. بیا هغه درشل سره کېنه ما او د هغه در چې کلک نیولی چې نه خامخا څوک راوځي، ځکه کېدای شي چې زنانه تا سره سوال جواب نه کوي. دویم دا که چېرې زنانه دننه سوال جواب کوي نو بغیر د مخ خولو نه به سوال جواب کوي، هغه به څرګندېږي نه د تنبې شاته او د حجاب شاته. او چې خبره کوي نو د هغې انداز به هم سخت وي، رویه به یې سخته وي، خبره به یې سخته وي، نرمه او پسته نه. بعضې کمقل سړی جاهل چې دې رشتو کې چېرته لاړ شي لرې چېرته خپل دی او پرده یې نه کېږي او زنانه ورسره سخته خبره وکړي په سخت انداز سره، هم دی وایي داسې جاهله زنانه وه د فلانکي ښځه، داسې ناپوهه، داسې سخت ژبه یې وه.
حالانکه دا حکم دی د شریعت چې زنانه کله خبره کوي نو بیا به په نرم انداز سره نه کوي چې د سړي په زړه کې چرته د چا په زړه کې نفاق وي د هغه په زړه کې غلط خیال راپورته نه شي او چې څنګه د سخت کلام او ترش کلام د هغې واوري نو دی واپس لاړ شي. د زنانه لپاره دا حکم دی او د سړي لپاره دا حکم دی چې ته فوراً دالته نه واپس. بهرحال د حجاب دا آیات د حضرت زینب رضی الله عنها دغه نکاح په دوران کې نازل شول او بیا د هغې نه پس ټولو مسلمانانو ته دا حکم شو. بیا چې به امهات المؤمنین سره چا سوال جواب کولو اسی خو قرآن کریم کې الله پاک فرمایي و ازواجه امهاتهم او د رسول الله صلی الله علیه وسلم بیبیانې دا د مسلمانانو میندې دي لیکن دا حکم په پرده کې نه دی. پرده به هغسې کوي لکه څنګه چې د اجنبیاتو نه کېږي. نو امهات المؤمنین همیشه پرده کړي. ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی الله عنها یو ځل طواف کولو حج ته به ډېره راتله او حج ته به د دې وجې راتله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نه یو ځل تپوس وکړو چې یا رسول الله د سړي خو مزونه او دسونه مونږ هم کوو سړي هم کوي او خیر خیرات مونږ هم کوو سړي هم کوي او دا سړي جهادونو ته ځي د الله په لار کې جهاد کوي او مونږ خو جهاد نه کوو نو مونږ ته چې اجازت میلاو شي د جهاد کولو ځکه چې جهاد لوی منقبت ته لوی شرافت ته لوی فضیلت ته لوی اجر دی په. رسول الله صلی الله علیه وسلم وتو فرمایل چې نه ستاسو جهاد هغه حج دی چې حج ته ځي زنانه دا د زنانه جهاد کول او په حج کې ډېر تکلیفونه او مشقت او سختۍ وي ستړي ستوماني وي پکې نو هغه رښتیا جهاد دی. نو ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی الله عنها نور بیبیانې به زیاتې حج ته هم نه تلې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام نه وروستو هغوی په کور کې سکونت اختیار کو بس. او ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی الله عنها به حج ته ډېره زیاده تله او دې کې هم د الله جل شانو حکمت و ځکه چې کوم علم د کور دننه علم د رسول الله صلی الله علیه وسلم په امت کې د ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی الله عنها په واسطه خور شوی دومره به د بل چا په واسطه نه او دا ال خوريږي چې کله مسلمانان د هغې نه استفاده کوي. نو تابعین براتلل صحابه کرام براتلل د حضرت عمر رضی الله عنه غونې شخصیت چې چرته په یو مسله کې ایثار شول صحابه نبی ابو ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی الله عنها نبی خبره فیصله کوله. غټ غټ فقها صحابه عروه ابن الزبیر دا د مدینی منورې په فقهای سبعو کې دی او چې څه مسله به پیښه شو قرآن پاک کې تفسیر یا بل یو نو ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی الله عنها و په سکندونو کې هغه مسله ورته حل او د هغې جواب به ورکو. دا علم و دې سره نو دغه علم ته اغشتی شو. نو دا به هر کال حج ته تله یو ځل حج ته تلي وه طواف یې کولو. زنانو دپاره د طواف حکم دا دی چې زنانه به د مطاف په څنډه باندې په آخري ځای باندې طواف کوي. نن سبا الټه کېږي سړی چې لاړ شي په مطاف کې د ټولو نه زیات زور حجر اسود او ملتزم ته ښځې کوي او دا شوق پوره کول لیات ساتي. چا سره که خپله ښځه مور خور حج ته یا عمرې ته لاړه نو دغه شی پوره کول دا فرض نه دی واجب نه دی چې ته حجر اسود ته ورسې. د خانه کعبې طواف کول په عمره کې دا فرض دی او اسې طواف کول باعث د اجر و ثواب دی او حجر اسود ته تل لا ضروري امر نه دی خصوصا چې په هغې کې د حرام ارتکاب کیږي. اگر که هغه ځای دومره پاک دی دومره پاک ځای دی خانه کعبه چې د انسان په مزغو کې غلط خیال راځي نه اډو لیکن سره د دې داسې کول نه دی پکار. نو ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی الله عنها ته یو زنانه ووی چې راځه بیبي حجر اسود ته ځو او که ام المؤمنین تلل غوستی نو تاسو سوچ وکئ چې هغه د پیغمبر علیه الصلاة والسلام بیبي وه نو هغې ته به ټول مطاف خالی کېدو لیکن سره د هغې سړو ته موقع ورکوله وی چې نه هلته سړي دي او زه په سړو کې حجر اسود ته نه ځم. دومره یې ځان بچ ساتلی دی. بهرحال د هغې نه پس بیا د حجاب د احکام نازل شو. نو د حضرت زینب بنت جحش رضی الله عنها نکاح دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په اسمان کې وشو. دا عبادت گزاره و ډېره زیاته. ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی الله عنها د دې په باره کې فرمایي چې ما د زینب بنت جحش په شان بله ښځه نه ده لیدلې. سخنه ډېره زیاته صدقه او خیرات کوونکي روژه نیونکي او د الله جل شانو په وړاندې سجده او مس به هر وخت یعنی قوامه او صوامه چې الله ته به ولاړه وه د الله جل شانو عبادت دا به ډېر زیات کولو. او په 20 هجري کې د حضرت عمر رضی الله عنه په دور خلافت کې
ام المؤمنین زینب بنت جحش رضی الله عنها وفات شوی. په دغه کال پسې متصل سنچی هجری شروع شو، شپږم کال له هجرت. په شپږم کال له هجرت په محرم کې رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه یو طرف ته واستول، سریه دې ته سریه قرطا وایي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام 10 کسان صحابه واستول او چې کوم طرف ته استولیو بنو بکر او بنو محارب دا غي څه کسانو سره مقابله وشوه. یو نیم سل اوخان دا مال غنیمت کې پلاس رالل او 3000 نری مال بیزه دا مال غنیمت کې پلاس رالل او رسول الله صلی الله علیه وسلم دا مال تقسیم کو. مدینه منوره ته دا مال رالو. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته خمس بیت المال لپاره واغشت او سلور برخې په مجاهدینو کې تقسیم کی او چې چاته اوخ نو رسیدل نو لس بیزی د یو اوخ مساوي ګرځولې وي. هغه وخت چې چاته به اوخ رسیدل نو هغه ته به اوخ، چې چاته به نو هغه ته به لس بیزی د هغې په بدل کې ور. دغه سریه چې کله واپس راتله مدینه منورې ته، دی په لاره کې یو کافر او مشرک ونیو، سمام ابن اصال دا غنوم دی، دی ونیو پیژندوی نه چې دا څوک دی او حالانکه دا د بنو حنیفه قبیله سردار او هغه زمانه کې د سردار حیثیت داسې و لکه بادشاه. او بنو حنیفه دا یمامه کې پاتې کېدل او یمامه نن سبا د ریاض نه نورخاته طرف ته دا ایسه راځي. دا ډیره زرخیزه علاقه د یمامه، فصل پکې کېږي، باغونه پکې ډېر زیات کېږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې به هم دلته باغونه وو، کجورم به او غنم هم کېدل. مدینه منوره کې به غنم نه کېدل ځکه چې مدینه منورې ځمکه للمي وه، اوبو کمې وه او اوربشې به کېدې په للمه باندې او غنم نه کېدل. غنم به د شام نه زیات راتلل مدینه منورې ته او مکې ته به غنم راتلل د یمامې نه، د مکې خلکو به هغه خوړل. نو دغه سمامه ابن اوسال د دې علاقې سردار، صحابو ته پته نه و چې دا څوک دی. دی اونیو مدینه منورې ته راوستو، کافر او مشرک ته رسول الله صلی الله علیه وسلم استولیم په دغه مهم باندې. نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابو ته وی تاسو ته پته شته چې تاسو څوک راوستو ماته؟ صحابه وی چې نه یا رسول الله مونږ یې نه پیژنو. وی دا خو د بنو حنیفه قبیله سردار دی او دا غي مشر دی، نو دا خو ډیر حیثیت او الته. نبی کریم صلی الله علیه وسلم امر وکړ چې د جمعات ستنې سره وتړئ، دا ستنې وي هغې سره وتړل. دا قیدیو یعنی د حوالاتو کار به هم د جمعات نه اغشتی کېدو په هغه زمانه کې. بیا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام کور کې په کورونو کې بیبیانو ته وفرمایل چې د خوراک څه شی وي نو هغه ټول را جمع کړي. نو خوراک چې ورته راوړو نو هغه ټول د یوازې ډېر خوراک وخوړو او یو اوښی سالمه د دپاره خاص که چې د هغې پی به دیس کړي. نو د هغې پی به یې ده ته راړل، د هغې اوښې پوره او د ده به کافي کېدل نه، په هغې به مړېدو نه. سمامه ابن اوسال او چې کله مسلمان شو بیا یې ورته هغه پی راړل، نو بیا یې ونه څکل، یو څو ګوټی ته وکړل، بس په هغې موړ شو، ویزه موړ شو. صحابه حیرانو. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمیل ان المؤمن يأكل في معن واحد وان الكافر يأكل في 7 امعاء. مؤمن سړی په یو کلمه کې خوراک کوي او کافر په 2 کلمو کې خوراک کوي. مطلب دا دی چې کافر روټۍ او خوراک مقصد ګرځولی هر څه وي. دا مقوله سیرت نگار وی چې دا د حضرت سمامه ابن اوسال رضی الله عنه په باره کې دا حدیث دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم وسم شته. او دویم قول دا دی چې دا د جهجاه غفاری په باره کې ده. جهجاه غفاری دا هم کافرو او رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابو قید کړو. نو د یو بیزی په یو ته راړل، هغه یې وڅکل، وایي چې زه خو موړ لا نیم، ما ته راړئ. د قیدي حق دا دی چې هغه ته به خوراک څښاک ورکړي، هغه سره به ښه سلوک کې. زمونږ خوږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي ولو کان کافرا، اگر که هغه کافر وي. بیا ورته د بلې بیزې پی راړل، هغه یې مسکل وي، زما کار ونه شو. بیا د بلې اووه بیزې پی وسکل. بیا چې سهار شپه تېره شوه نو صحابه او د رسول الله صلی الله علیه وسلم ښه سلوک په اثر وکړو په جهجاه غفاري باندې. نو مسلمان شو. چې مسلمان شو د یو بیزې پی ورته په سبا راړل، هغه یې پوره ونه څکل. نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا مقوله
چې کافر په اوو کلمو کې خوراک کوي او مؤمن په یو کلمه کې. دې نه معلومه شو چې د مؤمن مقصد د الله عبادت او د هغه ذکر وي، د مقصد خوراک نه. بعضې سړی خوراک د فلانکي ځای کباب ډېر مشهور دي، د فلانکي ځای تیکې ډېرې مشهور دي، د فلانکي ځای بریاني ډېره مزېداره ده، ټوله ورځ یې دې ته کار ویلي، پیسې خو ده سره شته، د تلو راتلو بندوبست یې آسان دی، مالداره دی، کله یو ځای ته کله بل ځای ته، او ټول عمر یې په دغه سیل سپاټو په خوراکونو کې تیر شي. مولانا قاسم نانوتي رحمه الله زمونږ په اکابرینو کې تیر شوی. په هندوستان کې د یو هندو پنډت سره مناظره شوه. هندو وی زمونږ مذهب چې کوم دی نو دا اصل دی او ستاسو دا مذهب باطل دی. مولانا قاسم نانوتي رحمه الله ته مسلمانانو وی چې صاحب د سره خو مناظرې ته څوک نه ټینګېږي او ستا نه بغیر کار نه کېږي. ورته وی چې بل څوک دې لاړ شي، وی چې نه، د اسلام او د کفر مسله ده. بهرحال تفصیلي واقعه ده، مباحثه شاه جهانپور یو کتاب ملاویږي په هغې کې دا شته. مولانا قاسم نانوتي رحمه الله د هغې هندو پنډت ځای ته لاړو چې هغه سره مقام د مناظرې او وخت او ورځ وټاکي مقرر کړي، چې هلته کړه لاړو نو دوه کسان یې واستول چې هغه سره وخت مقرر کړي. نو هغه کسان هغه هندو په کوټه کې ناستو، بهر څوکیدار ولاړ دی، هغه یې ورته وایي چې لامزه صاحب خوراک کوي. نو صاحب ته خوراک نه نوته، نو دی وایي چې زمونږ په سترګو ولیدو چې تقریبا د 9 کسانو خوراک لاړو. مونږ وایي چې د سره به 9 کسان، دا ټول به 9 کسانی. بیا چې څه ساعت تیر شو نو لوښي واپس رالل، صفا په لوښو کې هېڅ شی نو. مونږ وایي چې دا خو ګڼ کسان دي، خوراک یې وخوړو. مونږ ته یې وایي چې اوس تاسو تللی شئ. چې مونږ دننه لاړو نو هغه هندو یوازې ناست دی، څوک هم نشته. مونږ حیران شو چې دا خو د 10 کسانو خوراک په یوازې بل طرف ته دروازه کړکۍ چېرته سوړه کته مورئ چې په هغې کې به څوک بهر وتئ، لیکن هېڅ طرف ته چېرته رو نو. مونږ وایي چې دا یو کس دومره خوراک کوي. نو په زړه کې هغه یو ملګری وایي دا مولانا قاسم نانوتي رحمه الله په خدامو کې چې که زمونږ مولانا صاحب سره دی په علم کې مناظره کوي نو مولانا به ګټي، او که چېرې په خوراک کې ورسره مناظره کوي نو مولانا به یې لري، ځکه چې هغه خو یو سپک روټۍ خوري. دی رالل واپس، هغه سره خو یې وخت طی کو. مولانا قاسم نانوتي رحمه الله چې وکتل د ده د مخ څېرې ته وی ستا په مخ کې خو څه داسې آثار زه وینم د خفګان څه چل دی، زړه کې د څه خبره ده وایه. هغه ورته وایي چې صاحب دغسې چل دی، که تا سره په علم کې مناظره کوي نو زمونږ په خپل رب باندې یقین دی چې انشاءالله ته به ګټې، او که چېرې په خوراک کې تا سره مناظره وکړه نو تا بایللي ده، بیا به موږ څه کوو. د مولانا قاسم نانوتي رحمه الله ورته وفرمایل اول چې د ټولو مناظرو دپاره خو زه نه یم، بعضې به تاسو هم کوئ که نه، د خوراک دا مناظره به تاسو وکئ. او بیا دویم جواب دا ورکو چې مناظره په علم کې کیږي، په جهل کې نه، او خوراک کول ډیر دا جهل دی، ډیر خوراک خوړل دا جهالت دی. چې یو سړی وایي زه ډیر خوراک خوړی شم، دا جهالت دی. کمال دا دی چې سړی په لږ خوراک باندې پای، هغه ته یو د ګوړې چکی ورکړه د هغه پې شوروز تېرېږي، د شملو یو پیاله ورکړه په هغې باندې ژوند د هغه تېرېږي، دا کمال دی. او چې کوم سړی خوراک ډیر کوي نو دا جهل دی، جهالت دی. او مناظرې په کمال کې کیږي، په جهل کې نه. نو که چېرې دی خامخا بیا هم وایي چې په خوراک کې مناظره کوو نو موږ به خپله میخه راولو، نو یو روټۍ به ده ته غورځوو یو میخې ته، بیا به ګورو چې څوک ډېره خوري، ځکه چې میخه حیوان دی او حیوان جاهل وي، هغه ناپوه. نو بهرحال عرض مې دا کولو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ثمامه ابن اوصال دغه وخت کې چې کله بیا دی مسلمان شوی نو بیا یې خوراک د ده کم. واخر دعوانا الحمدلله.